خجی د غزل څو شعرونه چې په هر کلی کې درته اوښ کو دلداري شروع کړه، په هر کلی کې درته اوښ کو دلداري شروع کړه، که د دیدن مانځه ته سترګو تیاری شروع کړه. په هر کلی کې درته اوښ کو دلداري شروع کړه، که د دیدن مانځه ته سترګو تیاری شروع کړه. او ګل په چمن کې د خندانه پاڼې پاڼې لاړو، ګل په چمن کې د خندانه پاڼې پاڼې لاړو، ما چې په غوسو غوسو لاسو مالیاري شروع کړه. او سوز به د سړیکو نه په ځان باندې قابو ونه کی، سوز به د سړیکو نه په ځان باندې قابو ونه کی، ساز به لمبو کړي که مونږ فنکاري شروع کړه. او مننه جی. او ستا د راتلو خبر یې راوړو د راتلو نه مخکې، ستا د راتلو خبر یې راوړو د راتلو نه مخکې، د خپلو زلفو خوشبویو د ریباري شروع کړه. او ته چې بیا څه غواړې او څه وایې هغه به کېږي، ته چې بیا څه غواړې او څه وایې هغه به کېږي، که په اخلاص دې د خالق تابعداري شروع کړه. مننه جی. او ماله د مینې نه بغیر بله قصه نه راتله، ماله د مینې نه بغیر بله قصه نه راتله، د کرکې چاره دې رقیب دې ازاري شروع کړه. او په بوډاتوب کې هم د ښکلو په نظر کې یمه، په بوډاتوب کې هم د ښکلو په نظر کې یمه، په تیر اخر مې د کنډر څوکیداري شروع کړه. مننه جی. په بوډاتوب کې هم د ښکلو په نظر کې یمه، په بوډاتوب کې هم د ښکلو په نظر کې یمه، په تیر اخر مې د کنډر څوکیداري شروع. دا د بل غزل څو شعرونه بیا مې تاسو له یو نظم راوړی درته وایم چې زمونږ خادیانې هم د ویر نه بغیر نه چلیږي، زمونږ خادیانې هم د ویر نه بغیر نه چلیږي، سم پاکستان دی د کشمیر نه بغیر نه چلیږي. او چاله داغونه ورکړي چاله تعویذونه ورکړي، چاله داغونه ورکړي چاله تعویذونه ورکړي، لکه دنیا د دغه پیر نه بغیر نه چلیږي. چاله داغونه ورکړي چاله تعویذونه ورکړي، لکه دنیا د دغه پیر نه بغیر نه چلیږي. او زما د فن قدر قیمت د ستا ښکلا زیات کړی، زما د فن قدر قیمت د ستا ښکلا زیات کړی، دغه سکه ستا د تصویر نه بغیر نه چلیږي. زما د فن قدر قیمت د ستا ښکلا زیات کړی، دغه سکه ستا د تصویر نه بغیر نه چلیږي. مننه جی. او د خپلې غاړې په لاکټ یې زما نوم لیکلی، د خپلې غاړې په لاکټ یې زما نوم لیکلی، زما نامه هم د زنځیر نه بغیر نه چلیږي. د خپلې غاړې په لاکټ یې زما نوم لیکلی، زما نامه هم د زنځیر نه بغیر نه چلیږي. او د زنې خال د توازن را پیدا کړی پکې، د زنې خال د توازن را پیدا کړی پکې، دا بادشاهي د دې وزیر نه بغیر نه چلیږي. د زنې خال د توازن را پیدا کړی پکې، دا بادشاهي د دې وزیر نه بغیر نه چلیږي. او خلق بے حس بے احساس دی مزې وکړي، خلق بے حس بے احساس دی مزې وکړي، زمونږ کارونه د ضمیر نه بغیر نه چلیږي. او دا غم چې دی که نه په دې د ژوندون خوند را جوړ دی، دا غم چې دی که نه په دې د ژوندون خوند را جوړ دی. د مینې کار د دې خنزیر نه بغیر نه چلیږي. او ټول پښتانه په هم مین دي، دی په هم مین دی، ټول پښتانه په هم مین دي،
دې په هم بیان دی خو اباسین ګوره د دیر نه بغیر نه چلیږي دا تاسو دپاره یو نظم ما راوړی دی نظم نوم دی بېنومه اے پشلېدلي شان تنبو کې اوسېدونکې ګله اے پرستان ته د غارونو نه راتلونکې ګله چې په کړنګ ژمي کې مې ستا لیدل ټټر مات کي داسې څوک شته چې ستا د خوار نصیب نظر مات کي خپې ابلې خپې په سرتور سر بوجۍ په غاړه ګرځې په یره یره د بنګلو په غاړه غاړه ګرځې په ډیرانونو کې د رزق په لټون سر یې په هلاکت کې په لټنه د ژوندون سر یې راته انسان وحشي ښکاره شي چې تا ووینمه دا زړه مې غوس غوس شي اره شي چې تا ووینمه راته د جنگ یو وحشتناک شان تصویر جوړ شي د روح دنیا کې مې غوغا جوړه شي ویر جوړ شي ستا په ورکوټي مخ چې لا د ماشومتوب سوري دي لا د په سترګو کې د مور د مینتوب سوري دي په هر یو وره کې سر ښکاره کې چې ګند شته دی که نه درته د نفس لکه تنور لمبه لمبه دی که نه څوک چې دې ورټي نو زر ترې نه ډوډۍ وغواړې په وړه خوله باندې وړه وړه روپۍ وغواړې دا ته په کم جرم کې ژوند داسې ذلیل تېروې دا دومره سخت آخر ته په کم سبیل تېروې چې د تنبو بچي په خړه ډیرانونو ته ځي د بنګلوال بچي په ګاډو کې سکولونو ته ځي چې د خیمو بچي ډیران کې کاغذونه ګوري نو د محل بچي لګیا وي کتابونه ګوري چې د شتمن بچي عیشونه عشرتونه کوي نو د خیمو بچي ډوډۍ پسې ویرونه کوي اے د تهذیب او سړیتوب علمبردارو واورئ اے د اسلام د عظمتونو داویدارو واورئ ګردواره غلی درمسال غلی او چرچوده دی لږ راته ووایئ د دې بدبخته جرم څه دی دا ګوډاګی چې نن حجره او جومات نه پیژني دا ځنګلي چې هډو ګټه بیلات نه پیژني دا زما هغه جنګ ځپلی ننګیالی بچی دی چې نن بې کوره بې وطنه دی پردی پردی دی د ده نیکونو ته دنیا لاس په نامه ودرېده د دوی د نوم نه به ډېر غټ غټ ظالمان یېرېده جنگ د سنډګانو کې دا خوار لکه چندخ پیتی شو زما بچیو په پردو تیلو کې لاړ ستی شو د انسانانو د حقونو داویدار څه وایي د عالمي کلي د خان فرمان بردار څه وایي د ماشومانو د تعلیم سناخوانان چرته دي د انسانانو د صحت څوکیداران چرته دي د ملتونو د رزقونو ملایکې څه شوې درنې درنې به یې ویلې هغه سپکې څه شوې زما بچیا بل څوک ستا بېله ادیب نشته دی بس خفه کېږه مه په مونږ کې څه تهذیب نشته دی ډک پېښور کې ستا د ټوک ډوډۍ نصیب نشته دی قسم په خدای چې دلته ستا نه بل غریب نشته دی چې ستا د اوښکو او سلګو نه پسته نیت به څه وي چې ستا د اوښکو او سلګو نه پسته نیت به څه وي چې ستا د مور او پلار د سرو وینو قیمت به څه وي ته چې رالوی شې نو چې ستا انسانیت به څه وي ته چې یې موږ نه به کوې هغه نفرت به څه وي زما بچیا بل څوک ستا بېله ادیب نشته دی بس خفه کېږه مه په موږ کې څه تهذیب نشته دی ډېره مننه